د پوهنې وزارت چارواکو د دغه وزارت د ساینسي مرکز په څنګه کې تولید شوي تدریسي مرستندویه کیټونه د هیواد په 15 ولایتونو کې چې 480 ښوونځي پکې شامل دي وویشل. دوی وایي په دې کڅوړو کې د بیولوژي، فزیک او کیمیا د مضامینو لابراتواري مواد شامل دي چې د زده کوونکو لپاره اغیزمن تمامیدای شي. دغه ولایتونو ته توزیع کو، د خپلو شاګردانو ته ورسو. دوی په نظری برخه کې عملی خپل هغه موادونه استفاده وکړي، وی ګوري چې په دغه برخه کې کوم مواد موږ لرو. در سال 1400 ما یک مقدار مواد تولید کردیم، حدودا 1000 کیت بود، 3000 مدل بیولوژی بود، 50000 چارت بیولوژی بود و همچنان 450 میز لابراتوار و 780 پایه چوکی لابراتوار بود. بل لوری د دغه کیټونو جوړونکي د مسلکي پرسونل له کموالي شکایت کوي. فعلا در اینجا تنها ما یک نفر افای وظیفه میکنم و امیدوار هستم که داینده پرسونل ما زیاد شوه و همونتو معلمین مسلکی خدمتگار از این جامعه باشه و خدمتگار اولاد وطن باشه. بلخوا د ولایتونو استازي د ښوونځیو لپاره تدریسي موادو ته لاسرسی اغیزمن ګڼي او له پوهنې وزارت څخه یې د تولید د زیاتولو غوښتنه کوي. ما سالانه از اینجا این مواد اخذ میکنیم و بالاخره باز مطابق هم سهمیه که برای ما مشخص میشه به مکاتب معارف شهر ایره توزیع میکنیم. په تیرو څو کلونو کې زده کوونکو ته د تدریسي توکو د ویش لړۍ بنده شوې وه، خو اوس د ښوونیز وضعیت له عادي کېدو وروسته بیرته پیل شوې ده.